د افغانستان د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي هغه څه چې د افغانستان د دولت او خلکو هیله وه او د سولې په خبرو کې کوم شرایط چې وو تر اوسه نه دي عملي شوي او تاوتریخوالی نور ډیر شوی دی. د افغانانو ترمنځ د سولې خبرې په قطر کې پیل شوي. د راپورونو له مخې د سولې خبرو د پیل په لومړۍ ورځ د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د وسلوالو نښتو او چاودنو له امله تر شلو ډیرو کسانو ته مرګوبله اوښتې ده. د ملي دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد چې نن مشرانو جرګې ورغوښتی و هم په دې جرګه کې د خپلو خبرو په ترڅ کې وویل چې د خبرو په پیلېدو سره په جنګي وضعیت کې کوم بدلون نه دی راغلی او بریدونه نور هم ډیر شوي دي، خو هغه څرګنده کړه چې د سولې خبرې به یو مطلوبه پایله ولري. وروسته د مشرانو جرګې لومړي نایب محمد علم عزتیار د غونډې مشري یې کوله. د ملي دفاع د وزیر وړاندیز یې رایو ته وړاندې کړ او د جرګې ډیری غړو د خالد وړاندیز ته موافقه رایه ورکړه څو غونډه سري شي. اوربند ملي نشده، قرار بود که کاهش خشونت باشه. متاسفانه که به تناسب سال گذشته عملات زیادتر شده، کمتر نیست. متاسفانه سی پا وضعیت دی جنگ که کمواله ایلاور کم قطع نداره غلی. ده قطر امیر وایی چه بین الافغانی مذاکرات ده افغان شخړې ده هواری لپاره یو تاریخی فرصت ده چه افغانان یه لدیر مودی رئیس انتظار کوه. د قطر امین شیخ تمیم بن حماد دغه څرګندونې پرون په قطر کې د افغانستان د اسلامي جمهوری دولت او طالبانو له پلاوو سره له لیدنې وروسته په خپل ټویټر کړی دی. د قطر امیر وایي چې بین الافغاني مذاکرات د افغان شخړې د هواري لپاره یو تاریخي فرصت دی چې افغانان یې له ډېرې مودې راهیسې انتظار کولو. شیخ تمیم زیاته کړه افغانان باید خپلو هیلو یووالی او پرمختګ ته ورسیږي او په هیواد کې یې شخړې پای ته ورسیږي. د یادونې دا د تېرې شنبې په ورځ په قطر کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ د بین الافغاني مذاکراتو د پرانیستې مراسم ترسره شول. په دغو مراسمو کې چې د افغانستان د مرکچي پلاوي ترڅنګ د ملي روغې جوړې شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله، د بهرنیو چارو وزارت سرپرست حنیف اتمر، د سولې په چارو کې د دولت وزیر سید سادات نادری او د ولسمشر سلاکار سلام رحیمی هم ګډون کړی و. دغه پلاوي تېره شپه بیرته هیواد ته ستون شول. د لغمان ولایت د چارواکو ته معلوماتو له مخې چې د بابا صاحب دښته کې د میاخیلو ابتدایي ښوونځی د سیوډن موسسې له لورې د 9 میلیونو او 1,50,312 افغانیو په ارزښت جوړ شو. چارواکي وایي یاد ښوونځی شپږ تدریسي، دوه اداري خونې، 10 تشنابونه، یوه حلقه د پاکو اوبو سا، 130 متره احاطوي دیوال او 113 دوه نفري چوکۍ لري چې د یو کال په موده کې چارې بشپړې شوې. دوی زیاتوي چې د میاخیلو ښوونځی 450 زده کوونکي لري او د دغې تعمیر په جوړېدو سره یې ډیری ستونزې حل شوې. زما ږغ دی پر ولسونو باندې چې د ولایتي ادارې سره په هره برخه کې همکاره پاتې سي، او خصوصا د بادپش ولسوالۍ او په همدغه د بابا صاحب د ډاک چې کوم کسان یا کوم مشران سپین ږیرې اوسېږي، ځینې غوښتنه مې ده چې په ټولو عرصو کې بالخصوص د تعلیم په عرصه کې د ولایتي ادارې د ټولو پلانونو او هغه څه اهداف یا څه مشخص پلانونه چې لري د هغوی سره همکاري وکړي. د ابتدایه د لومړنۍ ښوونځی چې د بابا صاحب په دښته کې موقعیت لري، شپږ جمع 2 صنفي تعمیر ده چې شپږ تدریسي خونې دي، دوه اداري، 10 غرفې تشنابونه لري، همدارنګه 15 متره د اوبو صحي سا لري، سولري سیستم او حوض ورسره مشتمل ده، 180 متره احاطوي دیوال لري چې 2.6 سانتي متره اوږدوالی ده، یعنی جګوالی ده، او ټول ټال لګښت په ده باندې 9,05,311 افغانۍ راغلی چې تعمیل کوونکی او تطبیقوونکی په ساحه کې د سویډن کمیټه ده، هغوی په خپله په دې ساحه کې تطبیق کړی چې شاوخوا 450 زده کوونکو نجونو او هلکانو لپاره به مسونه فضا د تدریسي بهیر آماده شي.